جی د چکدرین مردان د دیرش به کرے سیوا دیو کسا غسل دا وی دفتر مخره غنه منلو پیسې را کوي ډېر ډېر حکومت دې ته پوسو کی خام مخه زمنګ یو مته پوسې حکومت کې ګړو ولنه ترانسپورت دې ساتي کې جی زمنګ سره په خبر تر واره مې یو ګنټه مې وشو او ګنټه انتظار مې وکړ کرے سیوا لي کرے نور کوم وس مې دونه نشته دا پلان کو جو ول ډېر زیات کې دې ظلم زیات کې تپوس نشي چې تپوس زمنګ دا کو زمنګ تپوس وګي تر مګر اوسګای نه چکدرې تراتلو آگے زمنگ نہ دا 15 روپے بجے 20 روپے ہوا گستے بلا زنانا ہوا نہ 5-10 روپے کرائی ہوا 5 روپے اور سنے ہوا آگے زنانے کو زکلا وہ اس طرح 5 روپے نیچے تک کو زشا